अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका सय्यदी या हबीब अल्लाह। मुहतरम मुसामिईन, सूरज़ दासे द बलूचिस्तान द सिमी यो मुला अब्दुल खालिक फातिह आगा अहले सुन्नत व अहनाफ व बरेलियानो ता उमूमी सतह बांधे गुमराहान वई और वीली दी मरता कि अहले सुन्नत अहनाफ बरेलियान पर उमूमी सतह बांधे गुमराहान दी और पद खपल बयानों के माता बार बार वही चित्ता दे खबर शुरू का उमूमी सतह बांधे गुमराहान ता अहले सुन्नत व अहनाफ बरेलियान तवे इल्ज़ाम पमा लगे चित्ता दे खबर आगाज और शुरू का शुरू होता पखपल बांधे कड़े दा टोल अहले सुन्नत अहनाफ बरेलियान तदे उमूमी सतह बांधे गुमराहान हुए दा दे अवल नंबर का दे बयानी और दरूख शु। दोयम नंबर खबरा तावीज़ बदनन नफस ना पखपलो बयानात व तकरीरों के दा खबर कोम ची मुफ्ती अहमद यार खान नईमी अलैहि रहमत ता कबर ता अजवाज और बीबियान राजी और शब्बाशी व सरकई अल्फाज दिम गलत हुए द शब पजेद शुब्बाशी हुए माता ते इस्लाह का खुमक कशान पाग जोड़ न जो तरीका बांद्रावानी वो सम शुब्बाशी वे दगा गलती दा अवल नम द वखिरा पूरे की दिशिम दगा की दगा शानदा सिलसिला खत्म शो लड़म शे खुदा अल्फाज दे उसम गलत वे दा शुभ न दे दा शब्द माता तवी चिस्ता सुदा काबिरीन दा तरीका दो दागी पे किताबों के दाश्ता दे चे पस द वफात न दियोबल सरबिया मुलाकात की द शपी मिलावे द कई माता तद अल बसैर हवालवी द 299 सफ़े तकरीबन तासर मुमदा चापते चे दशपी जमान या त पविख बांधे चे दशपी जमान या त पविख बांधे तशरीफ बे और खबरे बे वर सरकूले और समटायानो मेवी बे जमान या त वरकूले नोज दे क्यों गोरा दशपी दा लपश्ताओ कनिश्ता होता तो खुशपज का नकारी चे तशपी त शुभवे और देश पली कले पुख्तो दा नो गोरा यो खुदा कदे बयानी दरोग वे चिपदी किताब की दाश्ता न दास दिश्ता पकिना 299 सफदा अल बसैर किताब दे दलान दिन द्रयम नंबर कर खदा अवल नंबर लफज दे दशपी बवी जमान या तरादलो अजुदा खबर दा चे दे द पजल बिखरे को कबर के प्रोत चे दे अशरफ अली दे नियात बे मटायान व खबर बे कोलो चे दशपी बो सर रातलो तखवे खजो सड़ी चे कल यो बल सर मिलावी की नवागे की द जिमा माना मलहुज़वी उस दास्ता वगद चिदीबा दा गुलाम फरीद या दा फरीद बरातलो दा अशरफ अली निया सर बदशपे मिलावे दो मटायान बे वरकुल चूस पे दगा माना तो मलहुस के ओ कन मलहुस के दास्ता खपल वखा खुदे हवाले के दशपे लफश्ता दे दास्ता का बयानी और दरूग दी। द्रयम नंबर तवे पे हिफ्जुल ईमान के चिता कम इबारत हुए दा पदे की निश्ता दे नजवेमा दाजान सरियात साता हिफ्जुल ईमान किताब दे नाशिर चरे दा कुतुबखाना मजीदिया मुल्तान वाले चाप करे और दादा सफा नंबर 13 बांधे और दूलसम नंबर कर खदा और दूलसम के द्रयम नंबर लफज द इबारत शुरूशी इस गैब से मुराद बाज गैब है या कुल वही दे गैब न मुराद बाज गैब दे और को कुल गैब दे अगर बाज़ी उलूम गैबिया मुराद है कब बाज़ी उलूम गैबियत मुराद शी तो इसमें हुजूर की क्या तखसीस है पदे के द नबी सलाम से तखसीस थे सो कोई ताच वत पदे खपल किताब के 23 नंबर सफा बांधे हकीम उम्मत वेले अशरफ अली तानवी दे वर्त वेले वर सरद रहमतुल्लाह अलैह लिखले स्तापन इजदा रहमतुल्लाह अलैह से वही ऐसा इल्म दास इल्म संग जो हुजूर मुबारक तदे तो जैद अमर बल्कि हर स्वबी मजनून बल्कि जमी हैवानात और बहाइम के लिए भी हासिल है वही नऊज़ बिल्लाह स्तासो हकीम उम्मत सिरी करी संग इल्म च रसूलुल्लाह मुबारक तदे वही दास इल्म खु जैद अमर स्वबी मजनून पागल जमी हैवानात और बहाइम तदे पदे के नऊज़ बिल्लाह विद हुजूर मुबारक स खुसूसियत और तखसीस के लकजतात वे मत उस्ताद च संग इल्म दे दास दे यो मुर्दार स्पिम दुमरा इल्म दे लक संग च उस्ताद इल्म दे बिया बतम खपकीगी स्ता शागिर्दान मम खपकीगी
ستا نور استاد بیان مم خپکیږي چې تا زما د استاد تشبیه د سپی د پوی او د علم سره تشبیه ورکا څنګه چې ته دلته خپکیږي او بیا داس یو نازیبا الفاظ د دوانو جانو د سردار آقا نامدار صلی الله علیه وسلم بارکه ستاسو حکیم الامت لیکلی او ته د عبارت پدې کې نشتا نو دا د دریم نمبر دروغ شو. بل اعتراض دې سړي وای ما اعتراضاتو کومه جواب چارانه کو تا ته ستا د انصاف او د تنگ نظر خیمه وای اهل سنت او احناف او بریلیان عمومي سطح باندې گمراهان دي ولی وجه صدا وی وجه دا چې د بریلیانو یو مات دعوت اسلامی په نوم باندې د دعوت اسلامی د بعض افراد په تندو کې تورې ټاپی دي نو دا په عمومي سطح باندې گمراهان دي. دی بل طرف ته د دیوبند یو مخصوص جماعت دعوت تبلیغ په نوم باندې دا غي د بعض افراد په تندو کې تورې ټاپی دي دا په عمومي سطح باندې اهل حق دي. دعوت اسلامی په بعض افرادو کې په تندو باندې تورې ټاپی دي دا په عمومي سطح باندې گمراه. د دعوت تبلیغ د بعض افرادو په تندو باندې تورې ټاپی دي دا په عمومي سطح باندې اهل حق. څومره تنگ نظر دی دی قوم د بعض افرادو دعوت اسلامی ولم په تندي باندې تورې ټاپی دي دا په عمومي سطح باندې گمراهان. دی بل طرف ته دعوت تبلیغ د بعض افرادو په تندو باندې تورې ټاپی دي دا په عمومي سطح باندې اهل حق. عجیب انصاف دومره تنگ نظر حالان کې تندی تور ټاپه باندې د امام اهل سنت امام عشق و محبت اعلی حضرت عظیم المرتبه امام شیخ احمد رضا خان قندهاری علیه رحمت فتاوا افریقا کې چې کوم موقف تندی تور ټاپه باندې لیکلي دک موقف زمونږ هم دی اغا داسې تنگ نظر نه دی لکه څنګه تنگ نظر چستا دی. هغه په دې کې وایي سلور اقوال دي سلور اقوال پکې معصور دي سلور وانه را نقل کړي کینی ځتانه تاسو کوم په دې طرف کې د دعوت اسلامی پتندو کې د بعض افراد تورې ټاپی دي دا څنګه عمومي سطح گمراهان دي. دی بل طرف تم د بعض افراد پتندو باندې تورې ټاپی دي دا څنګه عمومي سطح باندې اهل حق دي. تانه تاسو کوم چې د هر انسان پتندې کې تور ټاپه راغی دا به د خوارجو په سب کې ورچه. تانه زه تاسو کوم د اسلام د هیرو د عاشق رسول ملک ممتاز حسین قادری رحمت الله تعالی علیه بارک استاسو نظریه ده زکه داغه پتندې باندې ور داغه تور ټاپه ده. دومره تنگ نظر د حضرت صاحب نه دی نو دومره تنگ نظر د اهل تحقیق والا دی لکه څومره تنگ نظر چستا دی. بل د اعتراض کړي په امام اهل سنت باندې چې اعلی حضرت صاحب زکه گمراه دی چې هغه په خپل فتاوا رضویه کې لیکلي چې زه د نبی باندې ما عبد النبی عبد المصطفى وې د گمراهه لوی نه خلا. زویم صاحبہ ما خدا سے اوریدلو چې تا ته خلک جامع المعقول والمنقول وای خو ستا د دې خبرو نه دا پته لګي چې تا اوله درجه چرته نه دی ویلي زکات ته چې څومره د عربي عبارتونه وي اکثر غلط وي. تا ته پکار دی چې د علامه خادم حسین رضوی رحمت الله تعالی علیه تفسیر ابواب الصرف کتاب دغه ته چرته یو منصف عالم نه وي چې تا ته اول د صيغه برابر کی چې ته بیا جمهور او جمهور پیژنې. اول تا اوله درجه ویل پکار دی که تا چرته اوله درجه وینو هغه کې بتا ته بیا خپل راشي چې کله عبد الله عبد النبی عبد المصطفى د چا د پاره نوم کې خو دي شي نو حين العالمیت دا مفرد دی که مرکب دی. الته چې کله ته د منطقو کتاب کې ته د مفرد تعریف پیژنې ته بیا په دې باندې اعتراض نه کې ځکه مفرد دی ته وایي چې جز د لفظ په جز د معنا مقصود د لفظ باندې مقصود نه تا ته پته ولګي چې په دې کې د عبد دلته د خپل معنا مقصودی مراد ده کنه ده. او بل چې کم د لغتم کتاب را لې عبد راواړو په عبد معنی به دوه کړي یو بندا او یو غلام عمدک شانته حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمای چې زه د رسول الله علیه السلام سره په یو سفر کې ما مستدرک حاکم حدیث نمبر دی 434 کتاب العلم کې عمر فاروق سے فرمائی كنت مع رسول الله صلی الله علیه وسلم
فكنت عبده وخادمه. وای زه د رسول الله مبارک سروما او زه د رسول الله مبارک فكنت عبده وخادمه. دلته عبد په معنی د غلام سره دی. اعلی حضرت صاحب چې عبد النبی لیکلی عبد المصطفی لیکلی دغه تم معنی دادا چې زه د نبی له سلام غلام یم، زه د مصطفی علیه السلام غلام یم. تا د عناد او د حسد چشمه چولې دي، تا تاسې زمونږ د عبارتونه د اهل سنت د عبارتونه اسی ګډ ورخکاری کله چې تا د چشمه د حسد دالر کې او تا د عبارتونو تو خونم دغل د کې اعلی حضرت صاحب لاندې پوره تشریح کړی دا غوړې نه ګوري او تر پاسې د اعلی حضرت صاحب علیه رحمت په کتابونو باندې د خپل ناپوهتیا یا د حسد د وجې اعتراضات کې او چې کلم تا د عبد النبی او د عبد المصطفی په نوم باندې بیا خامخامان وختل نو ته چې چاته بیا د علم کور وې، ته چې چاته بیا وې چې دې کې علما دي، علما دیوبند زماوی کابرین دي او ته بیا ز اولیاء بولم، بیا د تزخم داغي سلسله او داغي مشران او داغي کتابونو کې چې چا د پاره عبد النبی ویلي او چا د پاره عبد المصطفی ویلي ادر طبيعه زخم او دا ست اعتراض نه دي، دا ست د غناپوی مشرانو د اعتراضاتو او د دې کتابي شکلونو کې د دې جوابات هغه الحمدلله زمونږ مشرانو هغه دې ته د کتاب په شکل باندې ورکړي. یاد ساته ان شاء الله تعالی نور اعتراضاتو له ضرورت نشته. شباشه والا اعتراض دکړو داغه مې د جواب درکو داس د پیزان غلې کړي لکه څنګه چې د شیخ رحیم الله حقانی پاغه اعتراضات او کلیپونه د ځان غلې کړي دي، هیڅ جواب مونږ ته ملو نشو. یو لس اعتراضات پتا باندې زمونږ درکړل دي ان شاء الله تعالی چې جواب نشو کولې. کاسې خلکو له په ویډیوګانو باندې دوکا ورکې هغه د خپل دروغ دي، خودن ضمیر دی ملامت کوي او سونه ویډیوګانې چې دینه پس کې ان شاء الله تعالی اعلی حضرت سے باندې چې کوم د گمراه فتوا ورکړو د چل نه درځي ته په علامه زرکانی ولې فتوا نه ورکې، په علامه ابن عقیل حنبلی باندې ولې د گمراهی فتوا نه ورکې. ان شاء الله تعالی تر ورځې د قیامت پورې پینې شي ورکول.